د دې چې دا کوم مطالبات او ځینې مطالبات خو سره داس لکه د بازار سکیورټي او هغه ډي پی او سیب لګیا دی په خپل دغه کې هلی ځلې کوي نور په لاره کې چې کوم مسلې دي هغه لارې والا مسلې به هم حل شي او نور د ځینو کسانو سره خبرې دي ادارو سره هغه به هم ولو کړو انشاءالله او هم پرمختب به کېږي په دې په دې کې زه دا ډاډ ګیرن ورکوم چې دا مسلې به حل شي انشاءالله. سر لکه دلته څو څو ځلې داسې افواګانې راغلې چې حکومت بیا لګیا دی هغه 120 رکنی کمیټې چې کومه ده او هغه امن لشکرې چې کومې دي هغه بیا فعالوي نو دوی دا کې دا مطالبه کړې وه او دا قوم یریږي چې بیا هغه امن لشکرې او هغه 120 رکنی کمیټې خو تاسو بیا نه فعال کوئ. داسې څه خبره نه ما سره چا کړې ده او نه داسې څه اطلاع شته دا بې ځایه ده دا اطلاع. ټولنه اول خو زه توس د ټوله میډیا ملګري ته سالون پېش کوه چې تو شپه ورځې وکړه په میژ نه توس کلکه مبارزه وکړه ده میژ ته یې دا څو ورځې مذاکرات کې ډېډ لاک په دا واچاوه چې میژ ورته وویل چې اول ورته پریکټیکل سټیپس وخلی نو د بازور د امن یا د نورې علاقې په والا سره دی نن پریکټیکل سټیپس شریک کړل دی مرچه چوکۍ هغه خپل ترتیب د پولیسو منظم کول دی شریک کړل نو زه خو کم سے کم د خپل هاتا پورا چې د کوم خلک سره میز مذاکرات کړی دي زه د دینه مطمئنه شو خو چونکه د بدبختۍ نه میز په ودا سره ریاست کې وخت لري دو چې ورته په مطالبه کې کې کمای په شای بیا درې می خو میز دیتہ دا خبره کلیر کړی دو چې کله دا غانل یې رځ کې د میز پټوله کې سبونه مال ونه شو بیو د میز مزاحمت په دا نه یو په لاسه سخت هوي او یو په لاسو عوام هزیو تر ووځي چې دا میش کې مو ستړې وه دا درې میاشتې دا م نن تللې دو ویلې چې نور نه یم مطمئن خو دا کوم چې خوشول دی دا کوم سیره توسور وای په دا سخت میژه خوشولي نو ان شاء الله کمیسو پر دی کال لوکل جوانون دی دا ته میز ډګرن امیر کوي چا مون ورتی خود ځوانونه همت وکي کبیا می ځه درم د کمیش په وطن مده بیا داس مصیبت روسه ډیرو وځي ان شاء الله. او دا خو د پیرا ول ځغوا چې می امن غوړي تر هغري نه غوړي دا خو لسی پسون د ختملا وټړلا اول خدای شته مشکل وخت وو خو دغه خلک د اټل فیصله وکړه چې کمیش ساري نه هم کې درې می خو می زه دا ولستا امن وروري خو می سره چ اولس کی ما اتفاق په اتحاد سره د دې مشره لړل زه په یقین درته یایو چې میشتا د زرا مشکل نه پېښ کده چې میجو خالی ځخ کو اولس ته یو ویلول وو د هر اولس پر لکه د امن ځخ وو او میش اولس ته مبارکی ورکوي ولسی پسند ته ملګری ته ورکوي چې میش کیم ځخ وو حکومت بدرګه کو د ولس په منځ کې میش په ولس لوس چکا چې تاسو مطمئن یې چې کله د یو ول چې میش مطمئن یې په نواد میش هم مطمئن شولی او ان شاء الله چې بیا امن حکومت عملی نکو میش بیا تا یوري بیور وزی خو فلحال میش تا ډډ کړای دی په دا باندې میش خوشولی او مطمئن هایی.